أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والذي عقلی دلائل بیانې په اثبات د توحید او د دې وروسته بیا رد شرک کوي او صداقت د قرآن صداقت د رسول. ان فی خلق السماوات بیشکا په پیدایش آسمانونو والارض او ځمکه کې واختلاف اللیل والنهار او بدلو راتلو د شپې او ورځ کې اختلاف بدلېدو ته وایي د یو حالت نه بل حالت ته کله شپه راشي او کله ورځ. واختلاف اللیل او بدلو راتلو د شپې او النهار او ورځ کې والفلک التي او کشتۍ التي هغه کې تجري چې چلیږي فی البحر په دریاب کې. البحر سلطم ہوئی اور البحر سمندر تم ہوئی بما سرد آغا شلونا ینفع الناسا چی فیدہ ورکی خلقو دا کشتے روانی او باغی کے خلق ناسی او سامانی بکم نوٹ کڑائی. وما انزل اللہ او آغا چرا ورودی دی اللہ من السمائی دا اسمان دا طرفنا من مائن غبار فاحیا نجوند اکڑا بھی بدی سرا الارض ازمکا. جن مراد تازہ قول دی بعد موتها رسلد وچوالی داغینا وبسا او فارکڑی دی فیها بدی ازمکا کی من کل دابت دا ہر قسمہ جاندارنا زناورنا د سا د خاوندان نه دا به وایي د سا خاوند به کاغار سه انساني که زناوري. وبسا او خوار کړي دي فیها په دې ځمکه کې من کل دابت د هر قسمه د سا د خاوندانو نه وتصریف الریاح او په بدلېدو د هواګانو کې تصریف وایي د یو حالت نه بل حالت ته بدلېدل د دې نامانه ده. وتصریف الریاح او بچلے دو د هواګانو کې والسحاب او پوریدو کې المسخری چې تابع کړی شوی دی بین السماء والارض په میل د اسمان او ځمکه کې. وسائلنا هغه دلته راوړی بېشکه په دې ټولو شیزونو کې چې د الله مخلوقات دي لا آیات ضرور دلائل دی دا اللہ دا توحید لقوم دبار دا قوم یاقلو چیزان پوکئی یو سڑے زان نا پوکئی آبا سپوشی چیزا اقل نکار ناکلن آبا سپوشی وسرد دا شرکئی ومن الناس او باز دا خلقنا منها وسوک دی یتخذو چیزی من دون اللہ دا اللہ نسیوا اندادن شریکان دا اللہ یحبونهم من قیدہ ویسرا کحب اللہ پشان دمین دا اللہ کا توحید و تبیانی نفس بیا تک قید غسینا تبوی چی اللہ اور سر ثبت کری دی او چی شرک پر تبیانی نو خوشحالی گی وجود وہ پڑسی گی خوشحالی گا دا مشرک حال لے اللہ کے نعمتوں نے پٹول اللہ کری دی. یحبونهم من قیدا ویسرا کحب اللہ پشانت من اللہ والذین اوہا وکسان آمنو چی ایمان راوڑے دے اشد حبا للہ قلق دی پمن دا اللہ کی اشد خلق لگ دیا ہوئی حبا للہ پمن دا اللہ کی. ولو یر الذین ارمان کبینی ہوا کسان ظلمو چی ظالمان چی ظلم کردے شرک کردے کاش کدی ہاں حالات بینی ایز یرون العذابا کلچی بنی دوی عذاب یا یرا پمانا دا کوئی دو. ولو یر الذین ارمان دے چی کوئی دے آقا کسان ظلمو چی شرک کردے
اذ پہا وقت باندے یرون العذاب چی بنی دی عذاب نہ قیامت پر چکل دی عذاب ویني د جهنم نو بیا ودی وای ان القوت لله جميعا بشک طاقت او قوت ټول د الله دې بیا بدلو چې د فلاني سره اختیار شته وان الله او بشک الله با شدید العذاب سخت عذاب والده اذا کلچی اذا بهاو کې تبرأ الذين چې جدا شي هوا کسان اتبعو چې تابعداري کړې شوې ده من الذين دا هغه کسانونه اتبعو چې تابعداري کړې و دنیا کې د دې ورأوا العذاب او ببني عذاب وتقطعت او پرې وشي بهم الاسباب د یو بل سره تعلقات دنیا د دې وتقطعت او پرې وشي منقطع وشي انقطاع وکړي راشي بهم د یو بل سره الاسباب او دنیا او تعلقات د دنیا زکه چې د دنیا تعلقات د دې په اسبابو مورید زکه تو چې د امام سلطم وا سومې دیو چې پیر به مال سره کی او پیر سے ځان له پکوړګي کې ناز په دې تم چې مورید براشي نو شکرانه او چنده براوړي زما کار به وچلېږي ناغه تعلقات د دنیا چې د دیو د لالچ هغه به ختم شي وتقطعت او پریوشي بكل اسباب د یو بل سره د دې تعلقات د دنیا وقال الذين اتبعوا او ويها کسان چې تابعداري کړي و چې دنیا کې په خپل مليان او پیرانو پس روانو په لیډرانو پس هغه به وایي لو ارمان دې ان لنا چې وې د پاره زمونږه کرتن دوباره د دنیا تا یو ځل بیا دنیا تطلب زمونږ د پاره لو ان لنا کرتن کچره وې زمونږ د پاره یو ځل بیا دنیا تطلا فنتبرأ نو بیزار شوه بمونږ جدا شوه به مونږه منهم د دینا کما تبرأو منا لگا سمجدی بیزار شو زمونگنا جدا شو زمونگنا پا آورز دا پیران دا لیڈران دا ملیان دا ټول بلا سجد کے ہوئی بچی جی مو خورتنو گئی او دا پخبل سرکشو ستا کتابی اللہ نمانو بم بسر روان شیو کذالک دارنگی لکه سم چې دنیا کې الله کتاب کې خپل کتاب کې د دې حالات وی تخیل نو دا رنګ به الله قیامت کې دي توخی کذالک دارنګ یوهیم الله خیر وبخیر تعالی پاک اعمالهم عملنا الذی سچ دنیا کې کړه لیا بو توخی حسرات علیهم افسوسنا وی بدی باندې یا حسرات علیهم د بار د افسوسونو بدی باندې یعنی یو یو عمل بدوی الله خیر دیتا چې قران دې پر خو دې او افسوس وکړي دا قران په مقابله کې خپل شيوخ او اساتذه او پیران هغه راټینګ کړي باو پس روان نه افسوس وکړي توحید دینو منل نه افسوس وکړي بشیر پس روان شه نه افسوس وکړي یو یو کار ورته خیر الله دې افسوس کوي ځکه حسرات جمع راوړل دا حسرت جمع ده حسرات د بار د افسوس علیهم بدی باندې یعنی پسانو خپل باندې وما هم او نبیدی بخارجینا وترکی من النار دورنا یا ایوہ الناسو اے خلقو کلو خری مما دہا وسنا فی الارضی چپزمکا کی دی حلالا حلال طیبا پاک قرآن بشدون ذکر کر لی حلالا چی شرعی طور باندې آغا اللہ جائز کری چی دا قرآن طیبا چی آغا استاد بدن تا فائدہ ورگئی اور لذت ورگئی چې دا یو شی ښه شوی دی هغه تفریح یا ستاسو لپاره یو شی چې دی هغه نقصان دی او ته بیا خوري لکه مثال په تور باندې کجور ډیر ښه شی دی د صحت لپاره لیکن کس خاص شو بیا یې مخوره ځکه بیا صحت ته نقصان ورته دا رنګي مثال په تور باندې انګور ډیر ښه شی دی لیکن دا د ډاکټر منع وکړي چې دا مخوره ستاسو صحت ته نقصان نه کوي بیماری دي دا څه ده هغه شی بیا مخوره هغه طیب نه دی ستاسو لپاره بیا نو د طیب نه مراد هغه شی دی چې هغه ښاني هغه پاکي او ستا صحت ته نقصان نه ورګي هغه فائدہ ورګي دا ستا لپاره بیا طیب دی نو ځکه قرآن د سيزونو ذکر کوي
یو حلال چې الله ستاسو لپاره روا کړی دی، بل طیب چې هغه ستاسو لپاره صحت لپاره ښه دی. لکه مثال په تور باندې د غوا غوښه ده، د بقرې غوښه ده، د اوښ غوښه ده، نو دا خو صحت لپاره ډېر ښه شیزونه دي. لیکن یو بیماری داسې ده چې ډاکټر منع کړل چې دا به نه خورې کنه نقصان به درکړي، نو بیا به غوښه نه خورې، دا طیب نه دی ستاسو لپاره. یا ایها الناس ای خلقو کلوا خورئ مما دها وسنا فی الارض چې پس مکه کې دی حلالا حلال طیبا پاک ولا تتبعوا او مروانه گئی اتباع مکوئ پیروی مکوئ خطوات الشیطان د قدمونو د شیطان. خطوتن اصل کې ویل کېږي د دوه قدمونو منځ کې چې کوم ځای فاصله دی تا، یعنی د شیطان د دوه قدمونو په منځ کې ژوند مت تیروي چې شیطان د تسو یا شیطان د سکه هغه تاسو دوی دا په لم سوانه رواني گئی. ولا تتبعوا او مروانه گئی خطوات الشیطان قدمونو د شیطان انه بشکل شیطان انسی او کاغذی دی هغه استخپل نفسي انه بشکل شیطان لهم د پارستاسو عدو دشمن دے مبین خکارا دشمن دے استاسو د پارا کمانه لازمی واخلے او کمانه متعدی والے نمانه بیا دادا چې خکارا کون کې دے د خپل دشمنی دادا هغه دشمنی صدا هغه بیا الله خیر. انما بشکا یامرکم حکم کوي تاسو ته بالسوء فقدو سرا بالسوء په ګناہوں سرا والفحشاء او په بے حیاي سرا. سوء لکه هر هغه ګناه تک هغه صغیره او کبیره چې شریعت کې هغه منه یا کار هغه ته سوء لکه او فحشاء هغه ګناه ته لکه هغه بد کار ته لکه چې شریعت هم هغه منع کړي لیکن عقل هم هغه بد کړي. لکه زنا حرام ده هغه سوره بد کار دی، لیکن که یو سړی دی روډ تراو دی او زنا کوي هر سړی وایي دا څومره ګنده سړی دی خراب سړی دی، هر سړی به ورته بد وایي، دا فحشا ده بے حیايي ده. انما بشکا یامرکم حکم کوي تاسو ته دا شیطان بالسوء په ګناہوں سره والفحشاء او په بے حیايي سره وان او پدې خبر سره تقولو چې وای تاسو علی الله فالله باندې ما هاو وینا غانی لا تعلمون چې نه پوهیږئ تاسو، یعنی اس دلیل د سره نشته د الله د کتاب نه. نو پدې کې زیات تر همولیان اړم دی پدې ګناه دي چې د ځان مسلې جوړي او خلکو ته پیش کوي، د الله د کتاب دلیل ور سره نه او کله کله پکې عامیان هم لګیای ناس به یو دم د خلینو براواسي هغه قرآن کې الله ویلي دا کار مکو تو ته دلیل سره نو بیا د خپل چې کوي ولې پتا وته نه. دا لوی ګناه دی چې یو سړی ته معلوم نه چې د الله په کتاب کې دا خبره ده یا الله نه کړی او د هغه شریعت جوړي او دین جوړي او خلکو ته بیانې، نو دا د شیطان وسوسه ده. وان تقولوا او دا چې وای تاسو علی الله بالا باندې ما هو وینا غانی لا تعلمون چې نشته چې نه استا سره دلیل دا وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا او کله چې ویل شي دیتا روان شي ما په هغه خبرو پسې په هغه احکاماتو پسې انزل الله چې نازل کړی دی الله قالوا وَيْدِي بل نتبعوا بلکې موږ تابعداري کوو ما د هغه خبرو الفینا چې مندلې دې موږ علی باغې باندې آباءنا مشران خپل چې خپل مشران او خپل مولیان موږ پس مندلې دي بس هغه دین دې زمونږه نن نو اکثریت دا شان دي ته قرآن بیانوه نه چې بس زمونږ مولیان شته دي زمونږ ډېر شته دي او دا زمونږ مور او پلار زمونږ مشران چې څه کړل بس هغه دین دي او ظالم دا کتاب الله د سره بار را لګل دا خپل مورنۍ جبه کې ځکه په دې کتاب پس روان شه استاد مولا استاد مور او پلار طریقې دا دین نه دی دا هدایت نه دی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ او کله چې ویل شي دیتا اتبعوا تابعداري وکړئ ما دا هغه کتاب انزل الله چې نازل کړی دی الله پاک قالوا وَيْدِي بل نتبعوا بلکې تابعداري کومګه ما دا هغه طریقو الفینا چې مندلې دې موږ علی باغې باندې آباءنا مشران خپل اولو کانا اگر چې وو آباءهم مشران ددی لا یعقلون شیئا چې نه پوهېدل په هېڅ باندې ولا یهتدون او نو په سمه لار باندې
ګور دوه خبرې ذکر کړې، لا یعقلون شیئا ولا یهتدون. یاد مشر هغه دی چې علم ورسره نشته دی بس پوهیږي نه، یاد مشر هغه دی چې دین علم ورسره شته دی پوهیږي لیکن په سم لار نه دی، په کږه روان دی، گمراه دی. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق. وس یو مثال الله ذکر کوي او دا مثال مفسرین په دوه طریقو سره ذکر کړل. یو د دې مثال مطلب دا غسته دی چې مثلو داعی الذين كفروا کمثل بهائم الذي ينعق، چې د یو داعی مثال چې کافرانو له دعوت د دین ورکړي پشان د مثال دا بشپن کې دی چې هغه خپل سارو ته आवाज کوي. نو یو مثال دا دی ومثل الذين او مثال دا کسانو کفرو چې کافران دي، دا هغه داعی او د کافرانو مثال کمثل الذي پشان د مثال د هغه چا دی یعنی د هغه شپن کې دی ينعق چې आवाज کوي بما سارو ته لا يسمعو چې ناوري، بما هغه سارو ته आवाज کوي لا يسمعو چې ناوري الا دعاء مگر بلنا ونداء او چغا. سارو د شپن کې چې کله چغه وي نو هغه صرف आवाज اوري، هغه چغه اوري اور په مطلب خو نه کوي چې دې سوي کنه. یو مثال دا دی. او دویم مثال د دې مطلب دا دی، د دې مثال دویم مطلب دا دی چې لکه یو سړی د الله نه سیوا بل چاته چغه وي، هغه داسې دی لکه دې چې ساروي ته چغه وي، نو ساروي مسم ويږي. نو ستا معبودان باطله هغه پشان داسې دي چې ته دې سغواړې هغه ته پته نشته دی، هغه به کویږي نه او نستا حاجت پوره کولای شي. ومثل الذين كفروا او مثال دا کافرانو مشرکانو کمثل الذي پشان د هغه شپن کې دی یعنی خو چې आवाज کوي. نون عین قاف نعقن عربی کې اصل کې ویل کېږي د شپن کې आवाज دا چې ساروي ته کله आवाज کوي، هغه ساروي आवाज ته چې دی چې سارو ته شپن کې आवाज کوي هغه ته نعق ویل کېږي عربی کې. او دویم دلته دعا راغله نو دعا بلنې ته هغه आवाज چې هغه نږدې سړی ته आवाज سړی کوي او ندا چې هغه چغه ته وایي. نو درې الفاظ د आवाज لپاره قران دلته ذکر کړل. کمثل الذي پشان د هغه چاره پشان د هغه داعی دی یعنی خو چې आवाज کوي بما هغه چاته لا يسمعو چې ناوري، یعنی د مشرک مثال او د داعی مثال داسې دی چې داعی او داسې چاته आवाज کوي لا يسمعو چې ناوري الا دعاء مگر بلنا ونداء او چغا. مشرک به خبره نه کوي د الله د کتاب. سمن کان دے بکمن چاڑا گاندے اومیون ہڑاند دے فهم لا یعقلون مگین کوئیگی. دا زکا کانان اندو چاڑا گاندی چھے عقل نکار ناغلی وی جی نجی قرآن چھ دے دا پترجمے سر نگورم گمراہ بشم. اللہ را لے گلو دے ہدایت دا پارا دے وی گمراہ بشم. یا ایوہ الذین آمنو اے آوے کسانو چھ ایمان راوڑے دے قلو خرائی من طیبات دا پاکنا. نو مراد د پاکونه حلال او پاک دي، ځکه مخکې ذکر شول من الطیبات د پاکونه د حلالونه ما رزق رزقناکم چې درکړی دی ما تاسو ته واشکروا او شکر ادا کوئ لله د الله ان کنتم کئ تاسو ایاهو خاص دا تعبدون عبادت کوونکي غلامی کوونکي انما بشکا حرم حرام کړی دی الله علیکم پتا سو باندې المیتتا مردارا ودما او ونا ولحم الخنزیر او غفد لیوا وما او هرها وسا او هلا چی آواز اکڑی شبی باغی باندی لغیر اللہ دپار دا غیر اللہ چی دا فلانی پلون باندی دے دا آغا منخت دا نو دام پتا سو حرام دی فمانی طورا نو سوک چی مجبور شو. استرار اصل کے بیلے کی داسی اوقات چې هغه انسان ته پسند نه وي خوښ نه خو مجبور یا کار په مجبورۍ سره کوي. نو ځکه د الفاظ دلته راوړل چې مجبور شوې لیکن په زړه کې به د هغې د کراهیت کې خوښ به دې نه وي هغه. فمن اضطر نو څوک چې مجبور شو غیر باغ نه نافرماني کوونکی مقصد د الله حکم ماتول نه ولا عاد او نه عادت جوړونکی عاد یعود په معنا بیا بیا کول یو کار
چې بیا دا کار نه کوي بس مجبور یو پیری وکړو فلا اسمان نشته دې سغنا علی بدوانه ان الله بشک الله با غفور ډیر بخول کې دې رحیم خاص رحم کول کې دې وذاب مليانو او دا هغه علماء سو ذکر دې چې هغه د الله کتاب پټای او دنیا کې شرک او کفر عام کړي دي بے دینی عام کړي دا خلک وایي چې دا علماء دي هغه ته دین خي هغه ته دین نه خي فرقه وته خي هغه وته بے دینی خي د ګډ مسلې راوځي هغه ورته خي او دارنګ شرک چې دا شرک تعلیم ورته ورکړي د بدعات تعلیم لکه نن اکثریت تلاسي مليانو قرار ده ان الذين بشکا قزان يكتمون چې پټای ما هغه کتاب هغه احکامات انزل الله چې نازل کړی دی الله من الکتاب د کتاب نه مراد قران دی یا هغه کتاب چې په لوح محفوظ کې دی ويشترون او اخلدي به بدی پټولو سرا ثمنن قليلا قیمت لګ سلام ته کې دنیا واخلي او د الله کتاب پټ کی اولئک دا کسان دا مليان ما یاکلون نخربی ناچیدی تی بطونهم بخیر دخبلوگی الا النار مگر اور دا جہنم ولا یکلمهم اللہ او خبر بغنکی دتی سرا اللہ یوم القیامت دا قیامت پرز باندی دا رحمت او دا مہربانی خبری با اللہ دتی سرا نکی سخت قصوی پدا سے ملیان باندی ولا یزکیهم او پاک بنکی اللہ پاک دی دیت جرمنا دانچ اللہ بہت معافی ہو کہ جرم بددی معاف شی لکه اکثر وایي چې بھائی چې ګناه کړي نو جهنم ته الله واچي سروځي پس به بیا راو باسي لکه دا يهود او نصرانيان واقع ده قران خالدین فیها ابدا خالدن چې جهنم ته لاړ نو همیشه په جهنم کې او کوم مؤمنان چې د ګناہوں ته شي خطاګان شي نو جهنم نه بهر کا الله غواړي د خپل سزا ورکول غواړي وربکی لیکن د جهنم مبارک الله وایي په سورۃ انبیاء کې اولئک انها مبعدون د جهنم نه به الله لري ساتي او جهنم ته چې څوک لاړ ان المجرمین فی عذاب جهنم خالدون بیا به همیشه پدې کې وتل بیان نشته او دا سی روایتونه چې څومره راځي هغه ټول باطل دي د قران خلاف دي دې مسله ځان پوهی ولا یکلمهم الله او خبر وونه کې د دې سره الله پاک د رحمت او د مهرباني یوم القیامت پرځ د قیامت ولا یزکیم او پاک پنگی اللہ ندید جرم نبی ولهم او دپار ددی عذاب علیم عذاب دے درناک اولئک الذین داہا خلق دے کا آمیان دے او کمولیان دے اشترو دلالتا چیاغست ددی گمرائی بالہدا بدل دا قرآن کی د مولیانو د خپل اساتذه او د شیخانو اواز دا خبري آغاز دي د گمراهي الان کې د هدایت کتاب راغسته دي راغله دي د دې په بدل کې آغاز دي اشترو ضلالتا آغاز دي د گمراهي بالهدى په بدل د هدایت کې والعذاب او عذاب آغاز دي بالمغفرت په بدل د مغفرت کې په قران منلوي نو الله به بخلوي هغه ترشي ګناونه ورتا لیکن دوی دا قرآن پر خودو اپا نور شنو بس روان شد نو عذاب ازان لواغستو فما اصبرهم نسا عجبا صبر کڑے دی علن ناری پور دا جہنم دا ما دا تعجب دے یعنی دا دی تعجب دے صبر باندے اللہ تعجب کئی چی دومر واضح اللہ پل کتاب کی دا مسئلے بیان کرید مسئلہ دا توحید اور دا شرک ہوکو اور دا رنگی دا اللہ کتاب چیسو بیانی دا آغا تاریخ اور چیسو کی پٹائی دا آغا اللہ رب العزت مذمت کو داغے نہ باوجود بیان دی قرآن پٹائی شرک بیانے اور توحید نہ نفرت کئی فما اصبرهم ساجبا صبر کو ان کے لیے ساجبا صبر دے دی علی النار فور د جہنم باندے ذالکا دا عذاب دا اللہ بیان اللہ زکچ اللہ نزل الکتاب علی گلے دے کتاب بالحق دا پار دا بیان دا حق د دې کتاب مقصد دا دی چې قرآن چې حق بیان چې خلکو ته مخلوق دا وان الذين اختلفوا او بشکا هغه کسان چې اختلاف کوي په کتاب په کتاب کې چې مسله قرآن کې راځه بس اختلاف ختم شو ورته دا د صحابه کرامو طریقو دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقو چې هغه صحابه ته قول و لقد معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ مبارک چې هغه د یمن گورنر جوړ کو هغه ته معاذ ته څنګه فیصله کې ہے آغا بھی کتاب اللہ دا اللہ پا کتاب باندی
فکر الله په کتاب کې نه په سنت رسولي دا الله د پیغمبر په سنت کې به ګورم چې تاغي کې سدي وای کله دې دواړو کې نه په بیا به اجتهاد کوم په دې دواړو کې به کوشش کوم چې دې ته نږدې کوم مسئله هغه بیانوم خلکو ته هغه فیصله کوم نن عجیب خلق مخلوق چې په مصیبت کې اخري یو شی د قران بالکل واضح بیان کړي دی بیا وای په فلاني روایت کې راغلي الګا روایت منل دې ته نه وای روایت منل دې ته دي چې یو قران کې یو مسله نشته ده وضاحت غواړي نو بیا حدیث لاړ شه چې د دې وضاحت سره چې تا ته وضاحت وکړي چې قران کله وضاحت کو بیا د حدیثو ضرورت نشته ده بیا د بل کتاب ضرورت نشته ده بیا د مولا او پیر ضرورت نشته ده بیا د خپل رائے ضرورت نشته ده بس قران ومنه چې قران څنګه ویلي دي ها کا اگر مسله قران کې داسې دا چې الله اجمالی بیان کړلا او ضرورت ده چې الله پیغمبر د تفسیر څنګه کړل بیا احادیث صحیح او بیا وګورا چې هغه څنګه دا هغه مسله وګورا لیکن چې قران مسله بیان را اختلاف کول د ځان جهنم ته ورځول دي وان الذين بشقا فساد يختلفوا چې اختلاف کوي فل کتاب په کتاب کې یا اختلافو اختلاف کړل فل کتاب په کتاب د الله کې لفی شقاق بعید ضرور په مخالفت لري سبحان الله